ټول محترم او مجاهدینو مسؤلینو مشران یاست که کشران یاست السلام علیکم و رحمت الله و برکاته الله تعالی مو جوړ او روغ ولر الله تعالی مو ستړیا او تکلیفونو زحمتونو قبول ک محترم او مجاهدینو ټول ته مو دا هدایت او دا پیغام دی چې هیڅوک د هیچا وکور ته خصوصا په کابل کې چې وس وضعیت سره نوې دی او مشتازه داخل سوی یو هیڅوک د هیچا وکور ته داخليدو اجازه نه لري نه د چا څخه د موټر د اخیستلو اجازه لري مطلق باید د چا څخه نه موټر واخیستل سي نه د چا کور ته څوک داخل سي هغه طریقه بیا ورسته په منظم شکل باندې پر مخ وړو خو د مسولینو د خوا پر مخ وړل کیږي د وسته پاره هیڅ مجاهد که فردی که مسئول دی د هیچا څخه نه د موټر د اخیستلو اجازه لري نه د چا وکور ته د ورتګ اجازه لري او بل د بیت المال چې څه شان دي که پیسې دي که موټران دي که توپکان دي میلان دي هر څه چې دي د یوه میل د یوه توپک د یوه موټر اجازه و هیچا ته نسته چې ویسي کې چیرې وړي او پټیې دا خیانت او غلا بلل کیږي دا د دې نظام سره خیانت دی دا د شهیدانو د وینو سره خیانت دی الله تعالی به حساب ورسره کوي او که زموږ وس ورسېدی هم د ټولو سره به حساب کوو هیڅوک به بې حسابه نه پاتې کیږي نو خپل پر ځان باندې رحم وکړي پر دې ولس باندې رحم وکړي د شهیدانو وینو ته وګوري هیڅوک دی یو نوع د بیت المال شی که پیسې دي که توپکان دي که موټران دي که د دفترو شیان دي هیڅوک دي د یو شی د وړلو هڅه نه کوي او کوشش دی وکړي چې حفاظت یې وکړي که بل پر خدای نه کرده داسې پیښیږي او داسې یو څوک راولاړیږي دغسې عمل ترسره کوي دا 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 د ټولو نظام سره خیانت بلل کیږي چې موږ به ضرور حساب ورسره کوو او د شریعت منګولو ته به سپارو نو په دغه ځای باندې باید ټول مجاهدین ټول مشران او کشران ټول پوسی هر ځای چې هر مسول دی باید خپل ملګری کنټرول کی په سمه طریقه کنټرول کی کې چیرې خپل ملګری هر چا کنټرول نکړل مسولیت بیا د تراجی کیږي هم په دنیا کې هم په آخرت کې نو خدای پاک دی وکړي چې ټول خپل مسولیتو ته په ښه طریقه باندې متوجه شي او هیڅ نوع د بنظمی را نسی او د ټولو بنظمیو مخه ونسی